بسم الله الرحمن الرحيم خوږو قدر منو زړه تر نږدې محصلینو خدای دې وکړي چې تر دې سات روغ او جوړ یاست خوږو محصلینو لکه څرنګه چې تیر سات کې موږ په اکیوټ رینل فیلر باندې خبرې کړې وې د اکیوټ رینل فیلر په تعقیب راځو نن زموږ درس موضوع چې کوم ده هغه کرانیک رینل فیلر ده کرانیک رینل فیلر کرانیک رینل فیلر لپاره په مختلفو کتابونو کې مختلف تعریفونه مختلف تشریحات ورکړل شوي دي خو کرانیک رینل فیلر وی دا د رینل پارنشیمال ډیزیز یا د مزمنو د ګردو د فرانشیم نسج هغه مزمنو ناروغیو نتیجه ده چې ګردې پکې نشي کولی چې خپله وظیفه په صحیح ډول ترسره کړي یا د ګردو یو سلولی پروګرسیو ان ایریورسیبل فنکشنل ډیسارډر اف د کډنی ته کرانیک رینل فیلر ویل کیږي یعنی اټ از یا سلولی پروګرسیو سلولی پروګرسیو اینڈ ایریورسیبل and irreversible functional disorder of the kidney is called chronic renal failure yani da mana che de gurdo be slow far maktun ki yo ghair irajai wazifawi tashawush le چې کوم په دې کې ګردې نشي کولی چې هغه خپل وظایف په صحیح ډول ترسره کړي یعنې ځکه په دې ناروغۍ کې د ګردو هغه وظیفوي کتله یا فنکشنل مس ډسټرکشن موجود وي فنکشنل مس ډسټرکشن چې د دغې وظیفوي کتلې د تخریب له کبله فنکشنل مس ډسټرکشن یا د ګردو د دغې وظیفوي کتلې چې هغه وظیفه یې درا کوي چې فرانشیم نسج یوه یو چې ده کیدای شي ګلومیرول وي یا ټیوبولونه کې ستونزه وي او یا دا چې په خپله واسکولر د ګردو په هغه اوایو کې یا واسکولر برخه کې ستونزه موجوده وي نو د دغې فنکشنل مس ډسټرکشن له کبله ګردې نشي کولی چې خپله وظایف چې کوم لکه مثلا میټابالک فنکشن چې کوم د دې دي یا excretory function یا endocrine function یا نور مختلف وظایف چې ګردې ترسره کوي د دغې وظیفوي کتلې د تخریب له کبله ګردې نشي کولی چې دغه وظایف ترسره کړي چې د کلینیک له نظره د یوریمیک سیندروم په شکل تظاهر کوي او کله چې کرانیک رینل فیلر په ناروغ کې رامنځته کیږي نو جی اف آر باید په تدریجي ډول راکم شي جیف آر باید په تدریجي ډول راکم شي وي چې د کرانیک رینل فیلر لپاره یعنی ګریجولي ډیکریز آف جیف آر جیف آر باید په یا ګلومیرولر فیلټریشن ریټ دا باید په تدریجي ډول راکم شي یعنی وې کچرته موږ غواړو چې کرانیک رینل فیلر تشخیص کړو د تشخیص لپاره د جیف آر دغه تدریجي کمال باید لکتر لگا دریو نتر شپگ میشتو پوری وقت ونیسی 3 to 6 months نو کرانیک رینل فیلر یا بل تعریف دا سیده وی چه it is the end result of all chronic renal parenchymal disease دو پری رینل پارنشیمال طول و مزمین و ناروغیو اغا آخری نتیجه چی دا اغا کرانیک رینل فیلر ده چه کم گرده نشی کوله چه فخفل وزیفه فو سعی دول ترسره کی یا ګردې داسې ناروغي یا داسې حالت ته ځي چې هغه بیا ایریورسیبل حالت دی نو د کرانیک رینل فیلر اسباب چې دي هغه هم ډېرې اسباب لري یا ډېرې ناروغۍ دي چې په هغې کې ګردې نشي کولی چې خپله وظیفه په داسې شکل ترسره کړي
نو د کرانی کرینل پیلر لپاره اسباب مونږ په درې کټګوري ویشو چې یو ته وای پری رینل بل ته وای رینل او بل ته وای پوسټ رینل کازس کازس یا اسباب مونږ د دې لپاره په درې کټګوري باندې ویشو چې یو ته وایو رینل پری رینل بل رینل او بل پوسټ رینل چې دا پوسټ رینل ته ابستراکټیو یا انسدادی اسباب هم ویا چې د ګردو څخه کته په دغه اطراحي لار کې کوچرته انسداد موجود دی ته پوسټ رینل یا ابستراکټیو هم وایو فری رینل کې مختلف اسباب شاملېږي لکه مثلا رینل آرټری سټینوزس رینل آرٹری سٹینوزس یا ہائپرٹینسیو نیفرو سکلیروزس ہائپرٹینسیو نیفرو سکلیروزس رازو رینل اسباب ته چې رینل اسباب کېدای شي ویدې کې ګلومیرولر ډیزیز وي یا همدغه شانتې ټیوبولو انټرسټیشل د ټیوبولونو او بین النسجي نسج ناروغي موجود وي او یا هم واسکولر ډیزیز موجود وي او یا هم ارسي ناروغي چې دا هم کېدای شي د کرانیک رینل فیلر باعث شي چې په ګلومیرولر ډیزیز کې بیا ګلومیرولر ناروغي چې دغه په دوه برخو باندې وشل کیږي چې یو ته وایي پرایمري ګلومیرولر ډیزیز او بل ته وایي سیکنډري ګلومیرولر ډیزیز یعنی رینل اسباب چې دغه په دوه ګروپونو باندې وشل کیږي یو ته وایي ګلومیرولر ڈیزیز او بلتوی ٹیوبولو انٹرسٹیشیل ٹیشیل ڈیزیز چې د ټیوبولونو او بین النسجي نسج ناروغي پکې شامل دي بیا د ګلومیرولر ډیزیز چې دی دا په دوه ګروپونو باندې وېشل کیږي یو ته پرایمري ګلومیرولر ډیزیز پرایمري ګلومیرولر ډیزیز چې پرایمري ګلومیرولر ډیزیز کې یو شمېر ناروغي شامل دي لکه مثلا ګلومیرولو نیفرایټس فوکل ګلومیرولو سکلیروزس فوکل ګلومیرولو سکلیروزس د دې څخه علاوه د فوکل سیګمنټل ګلومیرولو سکلیروزس څخه علاوه د آی جی ای نیفروپاتی او ممبرانوس ګلومیرولو نیفرایټس هم د دې لامل کېدای شي آی جی ای نیفروپاتی د دې څخه علاوه یو شمېر نور ناروغي دي چې په ابتدایي ډول په ګلومیرول کې رامنځته کیږي لکه مثلا د فوکل سیګمنټل ګلومیرولو سکلیروزس څخه علاوه ممبرانوس ګلومیرولو نیفرایټس او ممبرانو فلوریفریټیو ګلومیرولو نیفرایټس دا هم کېدای شي چې د ګلومیرولر ډیزیز او ورپسې د کرانیک رینل فیلر لامل شي ممبرانوس ګلومیرولو نیفرایټس د ګلومیرولر ډیزیز پرایمری ګلومیرولر ډیزیز څخه علاوه سیکنډری ګلومیرولر ډیزیز یا په ثانوي ډول چې د نورو ناروغیو په وضعیت کې د نورو ناروغیو لکه بله ګلومیرول په فتح ته کیږي لکه مثلا امایلوډوزس ډیابټس نیفروپاتی دا هم ویل کرانیک رینل فیلر لامل کېدلی شي نو ګلومیرولر ډیزیز چې دی هغه په دوه ګروپونو باندې وېشل کیږي
یو ته وی پرایمری ګلومیرولر ډیزیز او بل ته وی سیکنډری ګلومیرولر ډیزیز. سیکنډری ګلومیرولر ډیزیز کې یو شمیر ناروغي شامل دي، یعنی دا ناروغي په عضویت په نورو برخو کې وي خو په ثانوي ډول ګردې هم په آفت باندې اخته کوي، لکه مثلا امایلوډوزیس. Amyloidosis ya diabetic nephropathy. Ya post infective glomerulonephritis. Glomerulonephritis post infection glomerulonephritis. د دې څخه علاوه سیستمیک لوپس ارتماټوزس، پولی ارترایټس نوډوزا، دا هم کېدلی شي وی چې ګلومیرول په آفت باندې اخته کړي. د دې سربیره د کرانیک رینل فیلر هغه رینل اسبابو کې دویم چې دی هغه ټیوبولو انټرسټیشل ډیزیز دی، چې ټیوبولو انټرسټیشل ډیزیز کې هم مختلف ناروغي شامل دي، لکه انالجزیک نفروپاتی یا ریپلکس نفروپاتی یا کرانیک فایلونفرایټس او ټوبرکلوز او داسې نور. نو ټیوبولو انټرسټیشل ډیزیز چې ټیوبولو انټرسټیشل ډیزیز کې لکه مثلا انالجزیک نفروپاتی، انالجزیک نفروپاتی یا ملتیپل مایلوما، د دې څخه علاوه په ټیوبولو انټرسټیشل ډیزیز کې کرانیک فایلونفرایټس یا ریفلکس نفروپاتی دا هم شاملېږي. یا هم ریفلکس نفروپاتی یا توبرکلوز یا ٹی بی چی ٹیوبولو انٹرسٹیشل برخه په آفت اخته کوي، دا هم د کرانیک رینل فیلر لامل کېدلی شي. په رینل ډیزیز کې وی ځینې حالاتو کې ځینې ارثي ناروغي یا هیریډیټری ډیزیز هم شاملې. رینل کې ځینې هیریډیټری ناروغي هم شته چې د کرانیک رینل فیلر لامل ګرځي، چې ارثي ډول رامنځته کېږي، لکه مثلا پولیسیستیک کډنی ډیزیز، میډولری سیستیک ډیزیز او داسې نور. لکه پولیسیستیک کډنی ډیزیز یا پی کارډی همدغه شانتې میډولری سیستیک ډیزیز، نو د کرانیک رینل فیلر هغه رینل اسباب چې دی هغه په اصلا درې ګروپونه ویشل شو، چې یو ته وی ګلومیرولر ډیزیز چې دا موږ په دوه ګروپونه باندې ویشل، یو ته وی پرایمری ګلومیرولر ډیزیز چې په دې کې فوکل سیګمنټل ګلومیرولو سکلیروزس همدغه شانتي آی جی نفروپاتی میمبرانوس ګلومیرولونفرایټس دا شامل وو، او سیکنډری ګلومیرولر ډیزیز چې دی هغه موږ په لکه ډیابیټس نفروپاتی، امایلوډوزس، پوست انفیکشن ګلومیرولونفرایټس، مختلف ناروغي لکه سیلی، پولی ارترایټس نوډوزا، ټیوبولو انټرسټیشل ډیزیز کې لکه مثلا انالجزیک نفروپاتی، ملتیپل مایلوما، کرانیک فایلونفرایټس، ریفلکس نفروپاتی دا شاملېږي. بل په رینل اسبابو کې وی کېدلی شي چې ځینې ارثي ناروغي هم شامل شي، لکه پولیسیستیک کډنی ډیزیز همدغه شانتې میډولری سیستیک ډیزیز آف د کډنی دا هم شاملېږي. په پوست رینل ډیزیز اسبابو کې یا ابسټرکټیو ټایپ کې لکه رینل سټون همدغه شانتې یوریترل ټوبرکلوزس دا شاملېږي. پوست رینل یا ابسټرکټیو ټایپ کې چې دی هغې کې موږ وویل چې رینل سټون یا یوریترل ټوبرکلوزس دا ناروغي شاملېږي. رینل سټون یا هم یوریترل
tuberculosis او یا هم پروستاتیک ابستراکشن یا د پروستات دو د فیس له وجې چې کوم یورین ریټینشن دا فائدہ کیږي پروستاتیک ابستراکشن دا وی د دې پاسباب کې راځي د دې سره په پوست رینل ډیزیز کې یو شمیر کنجنیټل ډیفیکټونه د بولی داري غویلادي تشوشات دا هم شامل دي.